جرمنی یو سوسیال هیواد دی په کوم کې چې د دولت له لورې د ټولنیزو بیمو یو پراخ سیستم پلی کیږي، او دا سیستم د اوسیدونکو سوکالی تضمینوي. په ټولنیزو بیمو کې د روغتیا، اوږدمهاله پالنې، پیښو، تقاعد او بیکاری بیمې شاملې دي. له دې ډلې د روغتیا او اوږدمهاله پالنې بیمې د ټولو لپاره جبري دي، خو په نورو کې ګډون ستاسو له کار او دندې سره اړه لري. که رسمي دنده لرئ، ستاسو دفتر او تاسو به په ګډه د بیمو لګښتونه ورکوئ، او دا لګښتونه ستاسو له میاشتني معاشه په اتومات ډول ګرځول کیږي. د آزادو کارکوونکو لپاره د بیمو سیستم توپیر لري. دوی باید ټول لګښتونه په خپله ورکړي. که بیکاره یاست، د کار یا جاب سنټر اداره به ستاسو لګښتونه ورکړي. دا چې د بیمو سیستم یو پیچلی بحث دی، د دې لپاره زموږ ویب سایټ handbookgermany.de وګورئ.